الله الرحمن الرحیم. سلام شاگردای عزیز، وقتتان بخیر. امیدوارم همتان جور، صحتمند و سرحال باشین. درسای گذشته‌تان یاد گرفته باشین و کارهای خانگی هم یادتان نرفته باشه. شاگردای لایق و دوست داشتنی، امروز بازم مضمون پشتویتان، البته صنف 9 میخوانیم. بخش باقی درس 19 کتابتانه که عنوان درس ما هم بود نازو انا. درست است؟ به صفحات 76 و 77 کتابتان رفته باقی درس شاگردای عزیز میتونین پیدا بکنین و مطالعه بکنین. اما پیش از اینکه بریم درس نو خود شروع بکنین، بیاین ببینیم که در درس گذشته ما کدام نکات خوانده بودیم. یک مرور کوتاه میتونیم داشته باشیم شاگردای عزیز. نازو انا گفتیم که همسر خالم خان و مادر بزرگ ملی میرویس نیکه بود. درست است شاگرد عزیز؟ گفتیم او یک خانم عالم و فاضل بود و با دینداری، سخاوت، مهمان نوازی، مهربانی و دلسوزی مشهور بود. این صفاتی بود که میرمن نازو انا یا خانم نازو انا داشت شاگرد عزیز. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. پس بیاین باقی درس امروز بخوانیم که دیگه کدام موضوعات در مورد ای خانم اشاره کرده در درس به ما شما. مضمون پشتویتان صنف 9 باقی درس 19 کتابتان، عنوان درس ما است نازو انا. به صفحات 76 و 77 کتابتان باقی درس امروز میخوانیم شاگرد عزیز. دقت بکنین، یک بار از روی برتان میخوانم. بسم الله الرحمن الرحیم. نازو انا. وای چې میرویس نیکه به د خپلې مور نصیحت همیشه یادوه. په 1119 هجری قمری کال خپل هیواد د ګورګین له فساد، ظلم، فتنې او سلطې څخه خلاص کړ. نو یې د شکر سجده وکړه او ویل: خدایا، دا هغه کار و چې ما ته خپلې مور راسپارلی او د هغه د سر ته رسولو نصیحت راته کړی و. نازو انا سربیره پر دې چې پرهیزګاره وه، خپل عمر یې د خدای جل جلاله په عبادت او دینی علومو په لوستلو تیراوه. شاعره او ادیبه هم وه. د پښتو شعرونو دیوان درلود چې 2000 بیته و، یعنی د نازو انا دیوان 2000 ابیات درلودل. سمه ده ګرانو زده کوونکو؟ ډیر خواږه مناجات او ډول ډول شعرونه پکې وو. د میرمن نازو د شعرونو دیوان لا تر اوسه لاسته نه دی راغلی، خو محمد هوتک د هغې یوازې یوه څلوریزه په خپل کتاب یعنی پټه خزانه کې، چې د محمد هوتک کتاب دی پټه خزانه ګرانو زده کوونکو، راخستې ده چې د نوموړي شعري قوت ورڅخه څرګندېږي. هغه دا ده: سحرګاوه د نرګس لیمه لانده، څاڅکي څاڅکي له سترګو څڅېده. ما وې څه دی ښکلې ګله ولې ژاړې، د یوې ژوند مې دی یوه خوله خندېده. میرمن نازو ته همدا ویاړ بس دی چې ټول افغانان یې د انا په درانه نوم یادوي او افغان ولس ته یې د میرویس نیکه په څېر ننګیالی زوی وړاندې کړی چې نوم او کارنامې د هیواد په تاریخ کې په زرینو کرښو لیکل شوي دي. هیله لرم چې په رویخاني کې به د متن کومه ستونزه تاسو ګرانو زده کوونکو ته نه وي پاتې. نو راځئ یو وار بیا هم تاسو ته دا درس ولولم او په دري ژبه به یې درته معنا کړم. وایي چې میرویس نیکه به د خپل مور دا نصیحت همیشه یادوه. میگن که میرویس نیکه همیشه این نصیحت مادر خود یاد میکرد یا گوشزد میکرد به دیگران. کله چې په کال 1119 هجری قمری کې خپل هیواد د ګورګین له فساد، ظلم، فتنې او سلطې څخه خلاص کړ. وقتی که میرویس نیکه میگه در سال 1119 هجری قمری کشور خود از سلطه، ظلم، فتنه و فساد ګورګین نجات داد یا خلاص کرد. چی کرد؟ د شکر سجده وکړه او ویل: سجده شکر ادا نمود و گفت: خدای دا هغه کار و چې ما ته خپل مور راسپارلی و او د هغه د سر ته رسولو نصیحت راته کړی و. گفت خداوندا، این کاری است که مادرم به من سپرده بود و نصیحت انجام این کار
برمه کرده بود. نازو انا سربیره پردی چې پرهیزگار و خپل عمر د خدای جل جلاله په عبادت او دینی علومو په لوستلو تیراوه. شاعر او ادیب هم و. شاگرد عزیز، میرمن نازو علاوه بر از اینکه یک خانم پرهیزگار بود، عمر خود به عبادت و آموختن علوم دینی سپری کرده بود. چی میکرد؟ او یک شاعرم بود. یک کسی بود که در بخش ادبیات هم فعال بود و شاعرم بود. د پښتو شعرونو دیوان درلود چې 2000 بیت و. یک دیوان شیری در زبان پشتو میرمن نازو داره که چند بیت داشت؟ 2000 بیت داشتی دیوان شیری. شاگرد عزیز، ډیر خواږه مناجات او ډول ډول شعرونه پکې و. مناجات بسیار زیبا و شیرین و انواع شیری دیگام در ای دیوانش موجود بود. شاگرد عزیز، د میرمن نازو د شعرونو دیوان لا تر اوسه لاسته ندی راغلی. دیوان شیری خانم نازو انا یا میرمن نازو انا میگه هنوز به دست نامده. شاگرد عزیز، خو محمد هوتک د هغې وازی و څلوریزه په خپل کتاب پټه خزانه کې راخستیده. اما میگه محمد هوتک در کتاب خودش که تحت عنوان پټه خزانه است یا خزانه پنهان، یک 4 بیتی خانم نازو را در این کتاب خود ذکر کرده چې د نوموړي شعری قوت ورڅخه څرګندیږي. از اینمی 4 بیتیش میگه قوت شیریش یا مو زیبایی شیریش معلوم میشه. شاگرد عزیز، هغه داده این نمونه شیریش یا مو 4 بیتی که گرفته شده اینی است که در کتاب شما ورده. سحرگو د نرگس لیمه لانده، تاڅکی لسترگو څڅیده. میگه یک صبح بود ما بیرون برآمدم و دیدم که گل نرگس گریه میکنه و از چشمش اینمی آب گریانش قطره قطره پایین میریزه. ما وی څه دی ښکلې ګله ولې ژاړې؟ دوی ژوند می دی یوه خوله خندیده. من میگه پرسان کردم که چی شده ای گل زیبا، چرا گریان میکنی؟ گل برش گفته که چی کنم، زندگی ما فقط یک دهان خندیدن است. هدفش عزیز که همون گل یک بار وقت مش گفته و دوباره پژمرده میشه و از بین میره. از این وضعیت خود گل ناله داشته یا گریه میکرده. شاگرد عزیز، این بود نمونه کلام میرمن نازو انا. میرمن نازو تهمده ویار بسته چې ټول افغانانی د انا پدرانه نوم یادوي. بر نازو انا میگه اما قدر افتخار بس است که تمام افغانا به لقب انا یا بیبی یا مادر کلان او را یاد میکنن. شاگرد عزیز، گفتیم به میرمن نازو اما قدر افتخار بس است که تمام افغان ها او را به لقب انا یا مادر کلان یاد میکنن. شاگرد عزیز، افغان ولسته د میرویس نیکه په څیر ننګیالی زوی وړاندې کړی چې نوم او کارنامې د هیواد په تاریخ کې په زرینو کرښو لیکل شوی دي و پسر را تقدیم به جامعه نموده. امو میرویس نیکه هدفش است که کارنامه های از او در تاریخ کشور به خطوط زرین نوشته شده. شاگرد عزیز، پس بیاین شاگرد عزیز یک جمع بندی بکنیم کل درس ما را. ما در شروع درس خود از شروع درس خواندیم در بخش اولم در مورد میرمن نازو که گفتیم میرمن نازو از جمله خانمایی است که پدرش حتی از زمان طفولیت به تعلیم و تربیت از او توجه خاص داشته. زمانی که او کلان شد او را با خالم خان که همسر میرمن نازو است به نکاح داد یا نکاح کرد با او. خداوند بر از اینا از این رابطهشان 4 پسر داد که پسر کلانشان میرخان نام داشت که بعداً به بزرگ ملی یا قومی تبدیل شد و میرویس نیکه به نام میرویس نیکه مشهور شد. شاگرد عزیز، همیشه میرمن نازو به میرویس نیکه نصیحت میکرد که تو را خداوند به کارهای بزرگ پیدا کرده. تو که کلان شدی باید عبادت خداوند بکنی و خدمت بکنی به مردم تا مردم در سایه تو به آرامش زندگی بکنن. درسته شاگرد عزیز؟ و همچنان گفتیم که میرمن نازو به صفات مثل سخاوت، مهمان نوازی، مهربانی، دلسوزی به این صفات مشهور بود. یک خانم عالم فاضل بود و زمانی که میرویس نیکه کلان شد امی لشکر گرگینه سقوط داد یا با شکست مواجه ساخت. ظلم و فتنه و سلطه از اونا را در کشورشان خلاص کرد. بعد از او سجده شکر بجا کرد و گفت خداوندا این امو کاری بود که مادرم بر من نصیحت کرده بود و به من سپرده بود. خدا را شکر یا شکر از او را بجای کرد که برش توفیق داده تا اینمی کار
مطابق نصیحت مادرش انجام بده. شاگرد عزیز در ادامه هم گفت که میرمن نازو علاوه بر اینکه یک خانم پرهیزگار بود، همیشه مصروف آموختن علوم دینی بود، یک شاعر و یک ادیب هم بود، یعنی یک نویسنده بود. او به شکل مناجات و انواع مختلف شیری دیگه یک دیوان داشت که 2000 بیت داشت ای دیوان شیریش. اما متاسفانه تا هنوز ای دیوان شیری میرمن نازو به دست نامده. تنها یک 4 بیتی از این دیوان شیریش محمد هوتک در کتاب به نام پت خزانه خود ذکر کرده بود. شاگرد عزیز که او را با هم خواندیم و یاد گرفتیم. اینال شما زمانی که اینمی شعر هر جای میبینین بفهمین که این شعر از میرمن نازو انا است. درسته شاگرد عزیز؟ و گفتیم که بر میرمن نازو همی افتخار بس است که تمام افغانا به نام انا یا مادر کلان او را یاد میکنن و او پسری را به نام میرویس نیکه با صفات خوبی که داشت و کارهایی که انجام داد بر جامعه افغانی تقدیم کرده که کارنامه هاش و کارهای خوبش در تاریخ افغانستان و خطوط زرین نوشته شده. شاگرد عزیز درس یاد گرفتین؟ بله بسیار خوب. امیدوار هستم کدام مشکل در درس بر شما نمانده باشه. پس که درس یاد گرفتین بیاین یک کار خانگی هم به شما شاگرد عزیز بتم. تاسو کورنۍ دنده ګرانو زده کوونکو دا ده چې تاسو په خپلو کتابچو کې ولیکئ چې میرمن نازو د چا لور او د چا مور وه. نو دا کورنۍ دنده مو هم هیره نشي شاگرد عزیز. کار خانگی شما ای است که شما در کتابچه‌تان نوشته بکنین میرمن نازو خانم کی و مادر کی بود. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.